ټریبیون ورځپاڼه وایي د افغانستان اسلامي امارت مشر له ټي ټي پي غوښتي چې د پاکستان په وړاندې خپله تګلاره بدله کړي. د افغانستان د اسلامي امارت مشر ملا هیبت الله اخندزاده له تحریک طالبان پاکستان څخه وغوښتل چې د پاکستان په وړاندې په خپله تګلاره له سره کتنه وکړي او تاوتریخوالی کم کړي. د پاکستان اکسپرس ټریبیون د سرچینو له قوله لیکلي چې د جامعت علما اسلام د ګوند مشر مولانا فضل رحمان د ملا هیبت الله دغه پیغام پاکستاني چارواکو ته رسولی. مولانا فضل رحمان افغانستان ته د خپل روسي سفر په ترڅ کې په کندهار کې د اسلامي امارت د مشر په ګډون د اسلامي امارت له چارواکو سره وکتل. اکسپرس ټریبیون لیکلي چې پاکستاني چارواکي د اسلامي امارت د مشر دغه پیغام په اړه څېړنه کوي خو لومړني غبرګون نه پرې اړه خپل ناخوښي څرګندوي. یوې بخبره سرچینې دغې ورځپاڼې ته ویلي چې د اسلامي امارت د مشر پیغام د تاوتریخوالي د پای ته رسولو لپاره کار نه کوي. د دې سرچینې په وینا هغه څه چې موږ یې غواړو د دایمي حل دی. په دغه پیغام کې د اسلامي امارت مشر پاکستاني چارواکو ته ویلي چې د ستونزو یوازینی حل خبرې اترې دي او اسلامي امارت چمتو دی چې د خبرو د بیا پیل لپاره یو دفتر جوړ کړي. ورځپاڼه وړاندې لیکي چې په 1400 هجري شمسي کال کې واک ته د اسلامي امارت له رسېدو وروسته پاکستان د افغانستان اسلامي امارت په منځګړیتوب له تحریک طالبان سره خبرې پیل کړي. د دې ورځپاڼې د راپور له مخې له دغو خبرو اترو وروسته د پاکستان حکومت د پاکستان د تحریکي طالبان یو شمېر غړي دغه هیواد له زندانونو آزاد کړل خو دغه ګام برعکس نتیجه ورکړه او د تحریکي طالبان پاکستان غړو بیرته وتلو ته لات کړه او جګړې ته وګرځېدل. ورځپاڼه لیکي چې د پاکستان د حکومت او ټي ټي پي ترمنځ خبرې اترې ناکامې شوې او د 2022 کال په نومبر کې د پوځ په مشرۍ کې له بدلون سره تحریکي طالبان پاکستان په یو اړخیز ډول اوربند لغوه کړ. د اکسپرس ټریبیون د راپور له مخې له هغه وخت راهیسې په پاکستان کې بریدونه زیات شوي او حکومت وایي چې نور له ټي ټي پي سره خبرو ته لیوال نه دی. سرچینې اکسپرس ټریبیون ته ویلي سره له دې چې د افغان طالبانو مشر له پاکستاني طالبانو سره د خبرو د بیا پیلولو لپاره د منځګړیتوب غوښتنه کړې خو د دغه هیواد حکومت د دغو خبرو د دوام لپاره لیوالتیا نه ده ښودلې. خو سرچینې وایي چې افغانستان ته د مولانا فضل رحمان سفر بې اغېزې نه و او د دواړو لوریو ترمنځ نندارۍ تر یوه بریده راکمې کړي دي. په وروستیو میاشتو کې باوري سرچینو رسنیو ته منلي چې د اسلامي امارت مشر ملا هیبت الله لخوا یو حکم صادر شوی چې له مخې پاکستان کې جګړه منع او حرامه بلل شوې ده.